بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ په دې ویډیو کې تاسو ته ښایو چې موږ به یو اس بي څنګه بوټ کوو، یعنې موږ به د یو اس بي نه وینډو څنګه کوو خپل سیسټم ته. نن به زده کوو چې یو اس بي بوټ کوو. فرست اف آل به یو اس بي لیپټاپ ته کنیکټ کوو، لیپټاپ کې به ولګوو، بیا به راشو ورته کې وینډو بټن کې به سرچ کوو، په سرچ بار کې به سرچ کوو چې سی ایم ډي کمانډ به دلته راشي. داسې د دې ځای نه به بیا مونږ کمانډ سٹارټ کو. نو فرست اف آل مونږ دلته کې ولیکو چې ډیسک پارت ډي آی اس کې پی ای آر ټي ډیسک پارت دلته ولیکو. داسې ډیسک پارت دا به یس کو. داسې دلته به بل مینیو کولاو شي. داسې سیم ډي کمانډ ډیسک پارت ته لاړو. سټیپ په نمیس کوئ تر اخره پورې به زموږ سره اوسیږئ. سیکنډ نمبر کمانډ زموږ سره لیست ډیسک ال آی اس ټي لیست डी आई एस के डेस्क लिस्ट डेस्क دا به داسې راشي. بیا تړ ون کمانډ زموږ سره سلیکټ ډیسک ون select disk 1. Disk 1 is now the selected disk. بیا زموږ سره بل کمانډ دی چې clean C L E A N دا به څه کوو clean به کوو. داسې clean. بیا بل دی چې create partition primary CREATE create partition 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 primary PRIMARY چې سپیل کې مسله او پرابلم یې به هغه کار نه کوي، یعنی ایرر به راکوي. موږ بالکل سپیلینګ کې به احتیاط کوو. دې پسې کم کمانډ دی نو هغه دی چې select partition 1 SELECT select PARTITION 1 دا به داسې کلیک. بیا بیا زموږ سره چې اکټیو ACTIVE اکټیو به داسې. دې پسې بل دی چې فارمیټ دا فارمیټ کو د یو اس بي وسو FORMAT فارمیټ FS بیا به is equal to in NTFS is equal to NTFS بیا به ولیکو کویک، یعنی زر د فارمیټ شي QUICK کویک percent 0% completed دا اوس فارمیټ کې روان شو. سو پرسنٹ کمپلیټډ بالکل دا کمپلیټ شو فارمیټ شو. اوس به ورته څه کوو اساین کوو ASSIGN اساین به کوو. دا بالکل دا اساین شو. دا د شلتره څه شو دا اساین شو، یعنی زموږ کار چې کوم هغه وشو. اوس به چلو کو اوس به دا ایگزیټ کو EXIT یعنی بس ختم شو. دا هم ایگزیټ کړ EXIT. دا زموږ سره یو اس بي بوټینګ طریقه چې یو اس بي بس څنګه بوټ کوي. اوس خو یو اس بي بوټ شو، اوس به وینډو څنګه کوو. دا خو تش بوټ شو صرف او نه ته وینډو او نه شو. دا ریموټ ډیسک دی. تاسو به ډیسک راواخلئ، وینډو 10 راخلئ، وینډو 8 راخلئ، تاسو کومه وینډو غواړئ تاسو به هغه ډیسک خپل لیپټاپ کې ورکړئ او هغه به کولاو کوي. هغه ډیسک به څه کوي اوپن به کوي. هغه ډیسک به اوپن کوي، پای کې څومره فایلز وي څومره څه وي تاسو به هغه کاپي کوئ او دلته یو اس بي کې به څه کوي پیسټ کوي. فار ایگزامپل ما سره دلته کېده چې د دې ځای نه کومه وینډو نه دلته کې وینډوز ته رالم. په وینډوز کې ما سره وینډو 8.1 هم شته 10 هم شته. زه فرض کا وینډو 8.1 کوم. تاسو چې هر یو کوئ بس هغه تش اوپن کوي، ډیسک اوپن کوئ. که تاسو په اس بي کې سره هغه اوپن کوئ، که تاسو په بل څه کې سره هغه اوپن کوئ، اون له تاسو اوپن کوي. ټول بس کوي سلیکټ کوي. داسې څومره فایلز چې ټول بس کوي سلیکټ کوي. تاسو ډیسک اوپن کړئ تاسو په ډیسک کې دا فایل څه کوي سلیکټ کوي. داسې کافي داسې کافي کړه نو راوښو چرته کې اوس یو اس بي ته وراشو. د دې کوم ځای کې بوټ کړی و یو اس بي به داسې اوپن کو. دلته به څه کو پیسټ کو. داسې دا کمپلیټ بشي. دا چې کله 100% ته ورسېږي زمونږ یو اس بي هغه بوټ شو او دې ته وینډو وشوه. نو اوس هر هغه وینډو چې زمونږ خوښه زمونږ په کار وي هغه وینډو به په ډیسک پر راواخلو د خپل لیپټاپ سره کنیکټ کړو. ډیسک په ډي وی ډي کې مې کیو ډي وی ډي روم کې او هغه اوپن کو، هغه به کاپي کو
په خپل USB کې به څه کو پیسټ کو. نو دا زموږ سره د USB د بوټینګ طریقه بالکل کمپلیټ او دا چې کله وشي نو دینه بعد به بیا زموږ USB څه شي بالکل کمپلیټ شي. اوس دا 5% کمپلیټ شو. دا ټول اوس کمپلیټ شو یعنی دا اوس وشو. زموږ دغه څه شو اوس چې موږ کله اوپن کړو نو دا سره راشي. نو اوس USB نو USB زموږ څه شو اوس دته اوس وینډو وشو. اوس په دې موږ وینډو کولای شو. نیکسټ ویډیو کې ان شاء الله د وینډو چل زده کوو چې موږ وینډو 8 7 8.1 10 وینډو څنګه انسټالول نو هغه نیکسټ ویډیو کې ان شاء الله کوو. د الله